बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शाह कंप्यूटर ट्रेनिंग पश्तो चैनल तक रागलास राजू मरगल में मौजू इंटरनेट कोर्स बारह के लेक्चर नशे नन द्रेम लेक्चर दे इंटरनेट कोर्स चिपदे लेक्चर के मंग होता सो सेंड ईमेल सेंड कवल रिसीव कवल द शाइन अज द कव ईमेल खुन अर्था शेकड़ो इलेक्ट्रॉनिक मेल बर की खत तवेल की गई रिकॉर्ड के मुंग जका चाहे हाउ टू क्रिएट एन ईमेल ईमेल संग जोड़ी की कागज जीमेल की भी को हॉटमेल की भी को याहू की भी इन अवल मौजूदा द हाउ टू सेंड द ईमेल हाउ टू रिसीव द ईमेल और हाउ टू सेंड द पिक्चर या फाइल इन ईमेल हाउ टू डाउनलोड पिक्चर या फाइल या वीडियो फ्रॉम ईमेल ईमेल संग सेंड कव गोरे मरगलो क जीमेल नता सुगार ईमेल सेंड कई या चाहत ईमेल हो कई कंपोज ब क्लिक कवाई पस ब क्लिक कवे प कंपोज ब क्लिक कई आउटू की बदाकस ईमेल एड्रेस लिखे चाहता चितासु ईमेल लीगल वाड़े मिसाल जवाड़ में शाह खान दियालसाओ नहनवी एट द रेट ऑफ याहू डॉट कॉम था ईमेल हुकम ईमेल वाइज सही हुई सब्जेक्ट किताब से मौजू बोली कई इलाका सब्जेक्ट की ज्यादातर सलाम या यो सी वी भी या रिपोर्ट भी और तो सो लिखो सलाम और दल तो अखपल टेक्स्ट लिखो दल तो मगर अखपल मौजू जिस मौजूद आप तो दल तो डिटेल सर वर्ता तो लिखे मिसाल वर्ता हम हेलो अहमद हाउ आर यू बस टाइम और तो लिख लो उस तल ते लाने गोरे लिख ले दे सेंड ये वो सेंड है ये वो सेंड स्केड्यूल सेंड है सेंड आ माना डायरेक्ट सेंड के वो सा स्केड्यूल सेंड के वर्ता वक्त आयें का चे दगा तारीख बाद ही दा पदी वक्त दा ईमेल से शी लाड शी गोरा टुमारो या टुमारो आफ्टरनून या मंडे या पेक अपडेट खपले और डेट रावा او کډاری کې ورته سند کول غواړي نو دلته راشه په کلیک کا سند کنټرول انټر شارټ کټ دی اوس وګوره میسج سند ایمیل څه شو سند شو اوس که زه دلته راشم یا هو ته راشم او دا لګ ریفرش کم تاسو وګوره هغه ایمیل به اوس دلته اتومات خپل راشي دا وخت نیسی خیر سو مشکل نشتا این فرم اگه دا تکنالوجی دا فرق کرد خدا ها دا جیمیل نشو یا اخونو هم هم دسی کمپوز تو چی بدا کس ادرسو لی که مثال لی کم شاه خان دیال لساو نهنوی ار دریت آف جیمیل ڈاٹ کار او دلتا بار تسو لی که سبجیک بو لی که مثال سلام और तलिकम आई रिसीव द ईमेल और पस क्लिक का सेंड दा दे या हुना शो को वापस रे हॉटमेल के हॉटमेल के द कंपोज पर ऐसा न्यू मैसेज पर न्यू मैसेज पर क्लिक कर न्यू मैसेज पर क्लिक कर टू की वाम आगे से लिख के शाह खान ग्यारह सौ नहनवे एट द रेट ऑफ जी मेल डॉट कॉम सही शो आओ सब्जेक्ट के वाम आगे से लिख के हाय हम दिल तलिकम ओके आई डू ऐसे वो मैसेज में और को दिल तो हम हमारा खबर है सेंड लेटर या सेंड नाउ लेटर वाले हो पहुंच गए चलो ग्रुस्ता सेंड नाउ डायरेक्ट बस सेंड बस ये
اوس دلته تاسو زده کړه د ایمیل سند کولو طریقه هم زده کړه، هم د جیمیل نه، هم د یاهو نه، او هم د هاټ میل نه. که زه دلته راشم اوس وګورئ، دلته راځمه اف آی فارم دا ریفرش کومه، ایمیل لا نه دی راغلی، اف آی فارم دا ریفرش کومه، دلته هم لا نشته. د یاهو نه به یو هاټ میل ته ولیږو، شاه خان دیارلس سوه نه نوي ایٹ د ریټ آف هاټ میل ډاٹ کام سینڈ. هغوی غواړي چې دا وداؤټ سبجیکټ ولیکي، زه ورته یم نه خبرته یم. هیلو احمد، دا مسې ولیکو، ټیکس لیکئ ولیکئ، بس نیکسټ سینڈ. اوس ګورئ ایمیل سینڈ کولو طریقه هم زده کړه، اوس دا خپله ریفرش کیږي، وخت نیسي، ځکه ټیکنالوژي ده، وخت نیسي. ده اوس دا ګورئ دلته ویریفای اکاونټ غواړي، ټچ دا ایرو، دا ایرو به داسې ټچ کړو، دا چوکۍ به لږه نږدې لانجه لږه زیاته ده، بس نیکسټ. ایمیل څه شو؟ سینڈ شو. اوس دلته راشو ان باکس ته، دا به مې فای فور ریفرش پرې کړو، اوس خپله هر یو نه ایمیل راځي. ښه، دا وخت نیسي، زه به تاسو دا تشریح کړم. ان باکس کې به ګورئ، ان باکس موبایل کې هم شته، هغه میسیج به ګورئ چې تاسو ته چا ایمیل کړی وي. د کې به مونږ کوم ایمیل ګورو؟ ریسیو ایمیل به مونږ کوم ځای ګورو؟ په ان باکس. چا چې مونږ ته رالیږلی چې ریسیو کوو، چیرته به یې ګورو؟ ان باکس کې به یې ګورو. سټارټ اټ کې هغه ایمیلونه چې مثال یو چا تا ته رالیږلی ډېر سپیشل وي، هغه دلته ځان سره کېښودلی شي. سنوز ته راځو، سینڈ کې هغه ایمیل اتري دی چې تا یو چا ته لیږلی وي. ډرافټ کې هغه ایمیل تا تر خي، لکه یو چا ته ایمیل ته لیږي برک لاړو، یا ایمیل غلط دی، یا ته ایمیل نه لیږو، بس ډرافټ کې سیف کول غواړي، هغه ایمیلونه دلته څه وي؟ پراته وي. دلته هم ان باکس کې به هغه ایمیل ګورې چې تا ته څوک رالیږي. ان ریډیټ کې به هغه ایمیل ته ګورې چې تا ته راغلی وي، لوستلی دې نه وي. سٹارٹ اٹ ہم خبر ڈرافٹ کے باغ ای میل نہ گور چھ سوی سین شوی نی غلط وی سمش دیا برگ در بان تلے وی نیٹ کار پری شوی سین کے با لیگل شوی ای میل نہ گور آرکیف ہم ہم دسے سپام کے با ڈیلیٹ شوی گور او ٹچ کے ہم ہم دسے ڈیلیٹ شوی ای میل نہ پرات دل تا ہم داشتا دے پ جی میل کے مور بان کلک کے آل میل ٹرش تا ای میل نہ گورے با پر ہاٹ میل کے ہم ہم دسی ان باکس کے با چار طرح لی گروی سینڈ کی لی گل شو ڈرافٹ ایڈ فیوریٹیز یو فولڈر جوڑا گا کے نخپل خوخی فولڈر آگا ای میل نہ ذخیرہ کے دل تا فولڈر دا پارا بے ان باکس سے گورے آگا کے گورے تاسو بے جوڑا ولی شدہ فولڈر چی دے دیکھے گروپس جوڑا ولی شدہ جنک ای میل ہاگا ای میل نہ چستا نہیں پکار عدل ته ساتلی شي ډیلیټ ڈرف هم هم داسې سینڈ کې ډیلیټ آیټمس کې ډیلیټ شوي شیونه لیدی شي آرچیف هم هم داسې نوټس کې څه یاداش غواړي کې دی نوټس کې دلته کېښودلی شي کوم خاص خبره وي نو په نوټس په کلک کوي دلته خپل یو نوټس لکه روزنامچه یا د یاداش کتاب داسې یو نوټس ځان ته کېښودلی شي نو دا مې ټول تشریح کړو ستاسو ته راځم دا ریفرش کوم ان باکس ته برې شم F5 form inbox taradam F5 form uguru chi email raagili yo kana di raagili khala ne di raagini to mushkil nashta wakh nisi خیر بے بے مل لیگو یا ہوتا بے لیگو شاہ خان
jallasawanahanir@gmail.com hi sangai bas send हम दस दिन हम लिए गए होता है ना अहमशा शाहान और दयालसा नहाने भी और डरेट ऑफ हॉटमेल डॉट कॉम या तो वो जीमेल खैर हेलो संगाई हम दस हॉटमेल ना दिया हूँ ईमेल जीमेल छः देश बादशाह دا بدل دی لگا دینا بای یاہو تا جیمیل تا لگو نیو سلام سنگائی بس سنگ خا یاہو تا جیمیل تا آگو دینور تا لگ وقت نیسی ریفرش کو میں خلا ندی را غلی اس دا ایمیل تا آستا چراغو پا دی تا چوپن کرو غاڑ سیمبل پا پی کلک کئی सही शो रिप्ले बाने पूरी गई रिप्ले दा माना कवार जवाब डायरेक्ट कर के बस रिप्ले क्लिक का जरूरत दे तनिश तो चाहिए देख का ईमेल तो वो लिखे बस रिप्ले के वो मख के ना दे ईमेल से शेयर लिखकर शेयर भाई बोल चुदे फॉरवर्ड फॉरवर्ड बाने पूरी गई दे ईमेल चाहता नहीं गई تا راغلی ته بل چاته لیږي فارورډ کې مراکز ایمیل به ولیکي بل چاته چې لیږي نو دلته به ایمیل ولیکي سن اما څنګه ایمیل چې تا راغلی د چا د خوان راغلی دا چې تا چاته لیږي هماغه شکل کې به دا هم هغه ته څه کوي شو کوي به نو دا د ریپلی او د فارورډ طریقه وه اوس ګورې د یاهو نظر اعظم یو ایمیل کومه صحیح شو جیمیل ته دل تلیکم پکچر یو پکچر اوس غواړم سینڈ کوم ورته د پکچر سینڈ کولو طریقه اټیچ فایل که غواړم ایمیل سره پکچر ولېږئ یا فایل یا ویډیو نو اټیچ فایل بس کوئ انتخابوئ په اټیچ فایل به کلک کړئ دلته لیکلې ګورئ اټیچ فرام ایمیل یا اټیچ فرام کمپیوټر یا ډراپ باکس یا ګوګل ډرایو نه راځي زه ورته چره سوری پر هغه شیر کې دې شنو باندې ډراپ باکس شیر فایل فرام د ډراپ باکس یا ریسنتلی ایمیل دوه ټایم چې نه اټیچ فرام کمپیوټر کوم اکس تر اخلي دا بس هو پانی ته دا ګور اټیچ کول طریقه شو په هاټ میل کې هم همدسي نیو تا ورې شي دلته ودا کا سی میل کې تلته ګورې لیکلې دي اټیچ فایل ہے براوز دیس کمپیوټر یا بلکمز نیٹورک دے کم اپلوڈ یا شیئر فائل دے شیئر کیا ہے دیدنا ہم راغستے شی فائل با دیدنا ہم اٹیچ کیا اس گورد ایک سما اٹیچ کیا بس پس سینڈ کلک کا پا جی میل کے ہم اندہ طریقہ دا رے بش کم پوستا ہم دل تے گو ریسی لکلی اٹیچ فائل بس پا اٹیچ فائل بس کی کلک با کی نچے کلا یہ ایمیل سارا پکچر فایل ویڈیو غاری ورته ولی دی ایمیل کې نو اٹیچ فایل باندې بس کوي کلک کوي با اوس دا ګوره اف زه اعظم دلته اف 2 ام اف 5 ریفرش نو تاسو وګورئ دا هغه نه چکم جیمیل مونږو وی کم ایمیل کو هغه جی دلته راغلی پکچر ور سره هم وی دا دی بس کلک کوي پکچر ډاونلوډ کوي دلته سې لیکري دي ډاونلوډ غاری پریویو ګوره کلک کوي پریویو هم دېدل شي پرنٹ کوي یا دې نه پرنٹ ډایرکټ هم استل شي نو په دې شکل یو فایل یو پکچر چې غواړې ایمیل سره ولېږئ دای طریقه شو ګوره جیمیل ترازم کمپوز شاخان دیاله سونه هنوي ات د ریټ اف یاهو ډاٹ کام دلته لیکم پکچر او پکچر ور سره اٹیچ کوم گورا اٹیچمنٹ شروع شو بس پسند کلک کا
اوس ګوره اوټلوک ته راځم. اوټلوک کې هم همدا طریقه ده، نیو میسج لیکم، هماغه ایمیل دلته لیکم، د جی میل دلته لیکم، پکچر همدا طریقه، اټیچ فایل، اپلوډ فایل، براوز دس کمپیوټر، دې کمپیوټر نه راخلم، انتخاب ګوره، اټیچ کیږي ورسره، او پس کلک کا پسند باندې ګوره دلته به هم دا اوس راورسیږي. ګوره دلته هم راغو او دلته به هم انشاءالله راغلی وي. ګوره یا هناک سخل هماغه طریقه فارورډ باندې خو پوهېږئ، ریپلی آل باندې هم پوهېږئ، فارورډ او ریپلی هم تشریح کړه. ریپلی آل سمانه مثال غواړي، یو ایمیل تا ته څو کسان رالېږئ، او که څو کسان ایمیل کوي ریپلی آل ټولو ته یو ځای وایه وخت کې غواړي جواب ورکړي، نو په څه به کلیک کوي؟ په ریپلی آل به کلیک کوي. چا چا ته جواب لېږي دا کس دلته ایمیل ولېږي، که څومره کسان ته ریپلی ورکړي. اوس دلته راشه ګوره، دلته لا نه دی راغلی، دلته وګوره هم راغو. ګوره یو ایمیل تش سینډ کولو طریقه وه، یو ایمیل سره چې کله غواړي پکچر وی فایل ویډیو دا شی نه سینډ کوي، دا بله طریقه شوه. ښه، اوس که دلته کمپوز کې راشم، دا خو ګوره په دې پوهېږئ فارمیټنګ آپشن د لیکل بولډ اټالک دا کولی شي. انزوټ لینک څنګه نه، یو د ویب سایټ لینک ورته غواړي ولېږي، دلته به دا ویب سایټ ادرس ولیکي چې د څه شي په اړه کې دی، او دلته لکه لکه زه لیکم فیسټ مثال لیکم فیسبوک، او دا هغه ادرس شو www.facebook.com. اوکی، چا ته لیکل غواړي مثال لیکم shahkhan@yahoo.com دې ته لیکل غواړي، ګوره سینډ کا نو لینک شو چې دا پالک کلیک کی ډایرکټ بوتا سایټ اوپن شي. نور کمپوز کې دا شاینه دی انزرٹ فایلز فرام دیغه یوزنگ ڈرائیو دارا تا انزرٹ فوٹو فوٹو ورته دی ګل غاړي انزرٹ کوي، یا ام د سیټرن کنډیشنل موډ موډ کم را کم غاړي دا موډ دی زنا غاړي چې ایکسپایر شي سمره وخت کې، او انزرٹ سیګنیچر سیګنیچر هم دی زنا انزرٹ کولای شي. اوس دلته اوس که درته وویل شي په یاهو کې هم همدا کمپوز کې همدا شی نه دي، ګوره اټیچ فایل جی ایف فایل فارمیټ لېږي، یا چې دا سمبول نه غواړي، یا انزرٹ لینک غواړي، لینک خو مې اوس پوهېږي که بولډ اټالک باندې هم پوه شوی، ټیکس کلر سره کم غواړي چې ټیکس دلته لیکي، اما کلر دلته ورته انتخاب کړه چې کوم لږ کلر کې ورته هغې ته ښکاره شي. نو ته ټیکس فارمیټنګ ټیکس سټایل څنګه اخلي او نور د کوم ځینو د شروع شي. ایمیل نه سینڈ کړه دا والے ڈسکارڈ، دیکھ هم دا خبره ده په هغه کې نیو میسنجر کې ڈسکارڈ ایمیل نه سینڈ کړه، نور ګوره بولډ اټالک دی، پکچر سینڈ کول دي، دا ټول آپشنونه دلته هم شته. اوس خبره شته دا ده چې غواړم په یو وخت یو ایمیل تر 15 کس ته ولېږم، نو سی سی څه معنا؟ ګوره سی سی د خپله کاربن دس خیسته معنا ورکوي، سی سی مینینګ ان ایمیل، دا معنا ده کاربن کاپی، یعنی دی یو کاپی یو ایمیل غواړي څو کسان ته کاپی ولېږي. نو بیا سمپل لکه غواړي یو شو دفتر کار کې منابع بشري کې درته وي، دا په دې ورځ انټرویو ده، دا یو ایمیل متن ولیکه او ټول سل کس ته ولېږه، نو ته به څه وکړې دا سل کس ایمیل بدلته لیکي، مثال شاخان 1199@hotmail.com، یو بے وکامہ واچے بے بل کی مثال کے طور احمد @yahoo.com، بے کامہ ہم دسی مخ کی زی سمرا ایمیل نچتا سرے دسی ٹائپ کا وکامہ واچے سی سی مارا یو کس دو کس تلی گیا تو بل تے کاپی بی سی سی بے چی زیاد شی دے یو دو نہ زیاد شی نو بی سی سی مخبلا دلته مخفف لري بی سی سی دم نمره خاصه بی سی سی مین ان ایمیل ګوره بلایند کاربن کاپی د دې مخفف ته نو د سی کوغاره چې په یو وخت یو ایمیل سو کس ته ولې دی لیګل شي دلته وای ټایپ کول هم په یاهو کې هم هم دسی کمپوز تر شه ګوره لکه مثال دا د جیمیل شو دا جیمیل هغه شو بیک کوما
ahmad@yahoo.com بیس با چوی کاما با چوی دل تا هم سی سی او بی سی سی هم دا مانا ور کئی او پا ہاٹ میل کیا هم دا شئی دے نیو گوری لکی دا دا جی میل شو کاما کاما چه کنا چه خپلا زی ahmad@yahoo.com بیس با چوی کاما هم دل تا هم بی سی سی او سی سی هم دا مانا ور کئی یعنی دا غصی دا یو نزیاد ایمیل چه غار خلکو تاولی دے تای طریقہ دا اوس دا د ایمیل ریسیف کولو په طریقه هم تاسو پوه شوئ سینډ کولو په طریقه هم تاسو پوه شوئ دلته ما همدا شیان ایمیل سینډ کول ریسیف کول پکچر سینډ کول او ډاونلوډ کول نو دلته هم همدا ریپلی او ریپلایر باندې تاسو پوه شوئ ګورئ په یاهو کې هم همدا شی دی دلته راځم انباکس ته تا ایمیل چاته غواړئ ور ویلېږي ریپلایر باندې ریپلای باندې کلک کولی شئ دلته انباکس باندې کړ په پاس ریپلای ریپلای فارورډ هم موو او ډیلیټ کیا او په هاٹ میل کې هم همدا خبره ده یو ایمیل څنګه ډیلیټ کوئ نو چک ورته لګوئ ډیلیټ کولی شئ ها بل سموز سمانا سموز اٹ دغه کس تا ته ایمیل کوي ته ډیر تنګ کړی دا مثال سموز کې ګوره سموز اٹ باندې به کلک کړي یعنی سوری سنو دا مانا یعنی ایدی ایمیل دی انتل سو وقت پورتا تا شوش یا اغشی دل تا سنوز کولیشه بلکه یو کس ایمیل ڈیلیٹ که دیگه سی ڈیلیٹ کولیشه چکونه لگو یو لائی ڈیلیٹ که چکو لگو دل تیسی لکنی ڈیلیٹ یا پاس او یا مثال پر طور فاورد که یا کدی سیوی چی دغه یو کس ایمیل تر تدیر که تنگ شوه تی دا بلوک کولی همشه کلک کرد ایزل ترش ها بلوک اپشن دل تخپل رازی چک باور تاو لگه او سیٹنگز تا باره شی دل تا یو منت ایمیل بخلاص که او دل تا باره شی بلوک ڈاؤنلوڈ میسیج چاہو دل تیسے لے کریں بلوگ دا کس چھ بلوگ کے بے بایدی ایمیل تا تا نرازی ہم ہم دسی دل تا ہم ڈیلیٹ کول طریقہ ہم زکا سرچ دل تا ایمیل سرچ کوئی سرچ کول ایشے چھ ایمیل ڈیر راغلی او ایمیل لی کے در تا ڈاریک پیدا کئی دل تا ہم ایمیل ڈیلیٹ کوئی چھ کور تا لگوا دل تا ایگو رسلی کریں ڈیلیٹ سپام ہاں آگا ڈیلیٹ خوندی دے چھنے غوار استعمال کی دل تا ہم یو کس بلوک کولو طریقہ ہم دل تا داستا چی ایمیل بانی بای کلک کیا دل تا برایش سیٹنگز تا دل تا بلوکس اپشنو گو رخ پلا موجود دے پا ہاٹ میل کے ہم ہم دسے دے مثال فاورڈ بانی پویش ہوئی پا دیش اینو پویش ہوئی ایمیل دا در تراغو کلک کا اوپنی کا دیدی اوپن در تا دل تا خیدیز نے بلوک کیا گو تا ہم بلوک اپشن شتا یا سوگم دیر تنگی بلوکو گو رہ دل تا با موجود بھی بلاک او کلک ٹیم ڈیلیٹ کوئی او ایمیل ٹک بارتا ہو لگا ٹک مار کا او دل تیسے لکھ لی پاس ہو گوری ڈیلیٹ اپشن دلتا با انشاءاللہ موجود بھی دلتا ریپلی ریپلی آل فارورڈ بٹن دلتا دلتا شتا دے دیدی پریو کو پدی شکل تاستا خیل دا به دې نه هم چینج کیږي پری ویو دلته سیټینګ کې کوم اپشن دی دا ان شاء الله ویډیوز کې ویل ولو نور درسونه کې نو دا د ایمیل ډیلیټ کول هم طریقه ستاسو ځکا یعنی په دې ویډیو کې تاسو ځکا چې ایمیل موږ او تاسو څنګه سند کو هاو ټو سند ایمیل کدا غدارې کوم دی هاو ټو ریسیو ایمیل څنګه ریسیو کوم How to send with email. Email سارا سنگا سنگ کولیش پکچر ویڈیو یا یو فائل بل how to download the email. How to download picture video file from email. بل دا ڈیلیٹ کول طریقہ میں آرتا ہو خودلا صحیح شو ہم دسی سیٹنگز میں در تتشیر کو کاپی کاپی سنگا دو درے کا ایمیل مانگا تاسو ابل چاہتا ہے ایمیل
څوک څنګه لګرې شو ټول دې ریکارډ کې تشریح شو.